نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما مينوال نن منگا در زړو اجريتا راغليو او التا زمون سرا ارشد خان کې دا یو پریکټیکل سالر دی دیبا منتا په ایجوکیشن باندې چې جهداد خدای ک ایجوکیشن خدای دې باره کې ودی منتا ایکسپلینیشن دا کوي نو ارشد خان تاسو ته زه پاس کوم چې دې باره کې منتا څه وایي بسم الله الرحمن الرحیم ڈاکٹر نوشاد صاحب چې کومه خبره وکړه ډیره زیاته ښه خبره وکړه هم ایجوکیشن په لحاظ هم چې دی د جیداد په لحاظ ایجوکیشن یو ډیره قیمتي سرمایه ده ولې چې انګریز قوم وایي چې گوډ ایجوکیشن از ا ریسپانسیبل فار د برایټ فیوچر ایجوکیشنل مدرس گیون برت ایجوکیشنل چلڈرنس اے گوډ ایجوکیشن از ا ریسپانسیبل فار د برایټ فیوچر آیا جیداد چې دی دا یو نیچ سیز دی او علم چې دی دا سی سیز دی چې علم ته هر ځای چې دی اصل کې د علم مثال دی او هنر دی هنر چې د سری ته هر ځای کې کامیابېدی شي پخوانی قومونه چې کله کامیاب شو هغوی د علم نه یا د تعلیم په وجه باندې هغوی ځانونه کامیاب کړي البیرونی سقرات کیم نور وغیره دا خلک کله چې ایجوکیشن یو انسان حاصل کړي نو هغه ته چې ډېر هنر چې دی د هغه په ذهن کې راشي او جیداد چې دی خو ګردا دغه یو عام سیز دے دے سے ویلیو نشتا او دا علم او دا تعلیم ویلیو دے را زیادہ دا ولی چھے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوئی چھے زایہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوئی چھے زایہ دے آغا علم کم علم ماندے چھے عمل نیوی آغا علم پزل لے یعنی پا کم چھے عمل نیوی بیا آیا دیکھو جیدادون چھے کم مشرانو کم کل گٹی لی دی دا آغین اس قسم اس نیدی جوڑ شوی او کم مشرانو چھے پخ پلو کشرانو ماندے تعلیم حاصل کردے دی دا آغوین چھے پا دنیا کی دیر انجینئر ڈاکٹران بزنس مین نور وغیرہ پیشاور سیزونه جوړ شي وی دي جیداد چې دی رونو بیگانو دا اسم قیمتي سیز نه دی او ایجوکیشن چې دا یو قیمتي سرمایه ده ٹھیک شه والسلام دا ماشاءالله زمونږ ارشد خان ډیره خوږه خبرې وکړې او تاسو ته د تعلیم او وسره د ایجوکیشن دا لین چې زمک ورته وي په پښتو کې د دې باره کې ډیره خوږه خبرې چې ایجوکیشن چې کم دی بیټر دین لین یو سړي سره تعلیم دی اگر په سوسایټي کې مخکې دی او چې کم سړي سره تعلیم نشته لکه یو زمیدار دی کدا هغه سره تعلیم هی نو د تعلیم په وجه به هغه د یو لږ پټینه لکه خ پیدا ور وباسي بلکې بل یو زمیدار دی هغه سره علم نشته دا هغه سره خزمه کړه خو دا هغه سره علم نشته نو چې علم نشته نو هغه دا کنه خ پیدا ور نشيسته نو ایجوکیشن لول یو کمپلسری هیز دی چې هغه تاسو کې ایجوکیشن راغی بل پدې کې مین شیز داري چې موږ ورته هیومن ریسورس ډیولپمنٹ وایو ایچ آر ڈی پاګې کې موږ دا غواړو چې هر موږ دا سکل د خلکو مطلب دې ډیولپ کو او کوم دې ریسر چې سکل لاګې کاغه د جیب سکل لې فار ایگزامپل یو سره دا غل لس جیب ور دي اغل انګلیش ور دي اغل اردو ور دي پښتو ور دي نو دا انګلیش چې کم چړي له ور دي نو دې چې په ور کې دې ګرځي نو ماشا الله د تا په جاب ملويږي او دې ال تک هوټل کې او کپارسي کې دې کار کول شي کب دو بیدا کدولی چی انگلیش چی کم دی دا انٹرنیشنل لینگویج دی نو دا منگ دی چی ارشد خان کموی دا خو در زڑو یو خاص مطلب سکالر دی او دی پریکٹیکلی مطلب دا دی مزدوریم کئی او دا دی سرا سرا دی پاٹو سرم مطلب دی گردی دی خاص کر دا دا زمنگا در امداد خان خاص مطلب دی ورکرو آل تن دا خو کارپی مطلب دا دی کار کرده دی او نن سبا دی ایز سوشل ورکرم هم کار کوي اجره کې چرته جنازه وي یا عرس وي دا جز منډې تړلې وي نو د ده دا چې کوم ووایې نو زه تاسو دا لیکلي در کوم چې ده بالکل د نښې مینځ ویشتې دی او صحیح خبره کړې ده نو تاسو دا خبره باندې سوچ وکړئ او موږ ته بیا نور هم سجیشن راکړي ولې چې د ده وایي چې ایجوکیشن از بیټر دین لین ان ادر تھنګ نو تاسو ته هم زه وایم چې تاسو زیاتره په پاکستان کې یا په دغه کې ایجوکیشن ته زور ورکړئ تعلیم په بچو کې او خط تعلیم ته خلک دی جوړ دي نو مې در وکم چې د دې ته روزګار نه ملويږي او دوی با لایب د بل په نسبت کې بل بدی جګړې مګړې نه کوي نو زمانه دې ډاکټر نوشاد از اسسټنټ پروفیسر ان اګریکلچر یونیورسيټي کې نو دا منګا نن راغلم ما سوچو کو چې راشه دا سکالر زمونږ ارشد خان چې کم دی ډېر یو قابل دغه دی او ډېر خوږه خبره کولی نو مې راشه دا خبره غوښتل ته بوجره کیږي خو چې دا خبرې زه د دنیا ته مطلب دا دی په نت باندې موږ پاس کو او دا خبرې
پاکستانیان وګوري او تعلیم له زور ورکی. والسلام.